درنو لیدونکو السلام علیکم. تازه خبر، طالبانو د پنشیر ولایت مرکز بازارک هم نیولې دی. بیلابیل سرچینې وایي چې طالبان نن شپه د پنشیر ولایت مرکز بازارک ته په ننوتلو بریالي شول او د ولایت مقام هم ونیو. طالبانو د پنشیر درې په جګړه کې چې له تیرو څو ورځو راهیسې دوام کړی بی سارې وسلې هم نیولې دي. په ویډیوګانو کې هغه وسلې، توپونه، ټانګونه او نور لیدل کیږي چې طالبانو په پنشیر کې له خپلو مخالفانو نیولې دي. ځینې طالبان وایي چې دومره وسلې ښایي په ټول افغانستان کې نه وي نیولې. د هند انډیا ټوډی ورځپاڼې د خپلو سرچینو په قول ویلي چې طالبانو د پنشیر ولایت په بشپړ ډول نیولې دی، خو تر دې دمه د دې خبر د خپرېدو تر شیبې هیڅ خپلواکې سرچینې او ښکېلو خواوو د بازارک د سقوط په اړه څه نه دي ویلي. بازارک یا په مجموع کې پنشیر د طالبانو په وړاندې د جنګېدونکو مخالفانو یوازینی پاتې ځای و. که د طالبانو له لورې د پنشیر نیونه تایید شي، دا به په تیرو څلوېښت کلونو کې لومړی ځل وي چې د افغانستان د خاورې ټولې برخې د یوې ډلې یا یوې ادارې تر کنټرول لاندې راځي. له بلې خوا د مقاومت جبهه و ادعا کوي چې د پنشیر په جګړه کې نږدې شپږ سوه طالبان وژلي دي. د مقاومت جبهې ویندوی فهیم دشتی پر خپله ټویټر پاڼه کښلي دي، له نن سهار څخه د پنشیر په بیلابیلو برخو کې نږدې شپږ سوه طالبان وژل شوي، زر تنه نورې ژوندي نیول شوي یا هم تسلیم شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې د مقاومت جبهې مشر احمد مسعود تېره ورځ ویلي وو چې دوی به هیڅکله له مبارزې څخه لاس وانه اخلي او د طالبانو په وړاندې به خپلې جګړې ته ادامه ورکړي. لیدونکو، په دې هیله چې دا مطلب به مو راسره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې، ویډیو لایک کړئ د سره او چینل حتما سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې ښه وخت، د لوی الله پامان.